السلام علیکم ډاکټر صاحب. وعلیکم السلام. ډاکټر صاحب لور خو سره خپل انټروډکشن کې بل نه وایي چې نن سبا زکام، ټوخی او د سینې بیماری ډېرې زیاتې شوې پولیوشن ته وجې په دې لږ ډیټیلز عوام ته ورکړي. ټیک شو جمیل شاه صاحب ډېره مننه. یو جهان زما نوم ډاکټر محمد عمر دی او زه دلته سودیس میډیکل کمپلیکس کې ایز ا کنسلټنټ پلمونالوجست یعنی چیسٹ سپیشلیسټ او د الرجي علاج هم کوم او ایز ا میډیکل سپیشلیسټ هم کار کوم. ستاسو چې کوم سوال دی نو دا ډېر زیات اهم دی او په دې موسم کې لکه دا ډېر پرټن او ډېر حل طلب خبرې د دې دي نو دا پکار دی چې دا هر یو کس ته د دې پته وي. دا نن سبا چې کوم حالات دي نو دې کې چې دا کومې بیماریانې تر مخه راغلي دي نو په دې کې په ټاپ باندې چې دی دا وایرل انفیکشن دی او په دې باندې مخکې موږ خبره کړې او زه تاسو ته بیا هم ناظرینو ته او سامعینو ته دا وایم چې د دې باره کې اویرنس یعنی ایجوکیشن زیات پکار دی بجای د دې چې ټریټمنټ سړی کوي. وایرل النس چې وي دا سیلف لیمیټینګ ډیزیز دی، مطلب دا وایرس چې راشي دا به خپل ټایم پوره کوي. دنیا کې لا داسې څه دوی نشته دی چې د وایرس علاج وکړي. نو د ستاسو په وساطت سره زه خلکو ته دا پیغام ورکول غواړم چې تاسو بالکل ټینشن مالئ او دا وایرس چې راشي د دې باره کې یو څو خبرې دي چې هغه زه تاسو ته شیر کوم او په هغې عمل کوئ نو انشاءالله ډاکټر ته به هم ضرورت نه راځي او ستاسو وخت به ډېر ښه تیر شي. پهله خبره دا ده چې یخ موسم کې ځان ګرم ساتل، سر وړی والا ټوپۍ، موفلر، ماسک دا ډېر ضروري وي چې دا یخه هوا دا ستاسو نه تیریږي، سر مو ګرم وي او داسې لمر ته سړی کینی एकदम بهر نه روځي، یخوالي نه ځان ساتي نو دا پکې ډېر اهم رول ادا کوي، خاص کر د ماشومانو دپاره او هغه خلک چې لکه مشران دي زمونږ میندې خویندې چې هغې ته د شوګر، بلډ پریشر، د ګردې د معدې مسلې هم وي نو هغې له خو ډېر احتیاط پکار دی. دویمه خبره دا ده چې دا وایرس چې کوم دی دا په کور کې ډېر سپیډ سره خورېږي، د یو نه بل نه بل ته او د بل نه بل ته، نو دا سماجي فاصله پکې ډېره زیاته ضروري ده. څومره چې موږ کلوز کانټیکټ کې راځو، یو بل سره نږدې کېږو، د یو بل په خوله کې خبرې کوو، یو بل سره مصافحې کوو، غاړې ورکوو، خاص کر زنانه چې یو بل سره میلاویږي نو هغې ځان ډېر نږدې راولي نو بس دا وایرس د یو نه بل ته خورېږي. نو سماجي فاصله پکې ډېره زیاته ضروري ده. یو بل سره اسلامي طریقې سره سلام کول دي او د لرې نه سلام کول دي، ډېر نږدې نه دی راتلل. درېیمه خبره د خوراک ده. زموږ اکثر خلک تپوس کوي جي څه به کوو نو خوراک کې چې دی هر څه کولی شي، خاص کر هغه خوراک چې هغه په معده کې وخت کم تیروي لکه جوس شو، تازه شهد شو، قهوه چې شوه، توره شوه، جوشانده شوله، دا څیزونه چې په معده کې وخت کم تیروي او بدن کې شاملیږي نو هغې سره د بدن هغه وایرس چې کوم راشي هغه انفیکشن په بدن باندې بوج نه راولي. دا خو عامې خبرې شوې. بیا د دې نه علاوه نور د دوی خبره وي. موږ له اکثر مریضان راشي په لومبۍ ورځ باندې یو نسخه ورته تجویز کړی شي، یو ورځ پس بیا راشي چې تبه خو ټیک نه شوه، په دویم ورځ بل ډاکټر ته لاړ شي، هسپتال ته لاړ شي، هغې هغه هر څه بند کړي، نورې دویانې ولیکي ځکه چې مریضان غواړي دا چې موږ ته دا فارموله چینج کړه. نو ډاکټران مصروفه وي، هسپتال باندې رش وي، هغه وخت کې هغې ته دا پیغام ورنکړي چې په دې کې داسې دویانې چینج کولو څه ضرورت نشته. نو هغه دویانې چینج کېږي په هر دویم ورځ، په درېیم ورځ پس، نو هفته پس مریضان راشي یاره جي بس معده مو بالکل تباه شوله او خوراک نشو کولی او بس کار مو ډېر خراب دی. نو چې د هغه نه موږ تپوس وکړو نو د هغه وایرس هغه ډیوریشن چې کوم نه شروع شوی نو هغه درېیمه، څلورمه، پنځمه، شپږمه ورځ کې وي نو هغه ته دوایانې ورکولو څه فایده نه وي، بس هغه باندې دوایي بندول چې دا پکار وي. نو دا خبرې ډېرې ضروري دي چې د دوایانو کردار پکې نشته. ځان ګرم ساتئ، سماجي فاصله، تاسو ته ما ویلي، نور د خوراک کې احتیاط کوئ او کم چې مشران دي او خاص کر ماشومان د دې ډېر زیات، ځکه چې مشرانو اکثر شوګر وي، د ګردو بیماریانې وي، ورسره د سینې بیماریانې وي نو دې موسم کې هغه هم روچتېږي هغه بیماریانې او خاص کر چې دا وایرس پرې راشي د وایرس سره د یخ موسم سره هغه بیماریانې نور هم روچتې شي نو یو مستند ډاکټر له بیا تک پکار دی چې هغه د هر څه په نظر کې وساتي او د هر یو شي خیال وساتي، صرف د سینې د بیمارۍ خیال نه چې د هغه د ګردو، د زړه، د بلډ پریشر، د شوګر، د هر یو شي خیال وساتي. ډېر زیات میډیسن نه دي پکار
چې کوم په میرټ میډیسن او چې کوم د مریض ته فایده رسي هغه پکار دی. ټول نه زیاته خبره اویرنس ایجوکیشن دی. مهرباني وکړئ دا غیر ضروري دوايانې مور کوي ماشومانو ته. او بله خبره اکثر میندې خویندې د سکول خبره کوي، نو دا سر ډاکټر دپاره ممکنه نه ده چې یو مطلب مور او پلار ته دا ووایي چې بس ماشوم دی او سټیک د سکول ته ځي او ما سره څه داسې جادو دی. بس رسک به کوي او هغه خو بهترین مور او پلار په دې فیصله هغوی کولی شي چې دا ماشوم اوس ښه دی نو سکول ته بیا ځي. چې صحت وي نو تعلیم به وي او مخکې ژوند به وي، او چې صحت نه وي نو بیا خو ظاهري خبره مخکې سم نشي کولی. د سکول دومره ضروري نه دی. موږ ورته مطلب سکول ټیچر نن سبا خو موبایل دی، هغې ته میسج وکړي چې یاره زموږ ماشوم بیمار دی. نو مهرباني وکړئ په ټایم باندې صحیح فیصلې کوئ، د ځان خیال ساتئ، د مشرانو خاص کر د ماشومانو خیال ساتئ، او غیر ضروري نسخې مه استعمالوئ او زیاتې دوايانې مه استعمالوئ. نو زه په دې خبره به زور راوړم. هسې خو د دې موسم مسلې نور هم دي، خو دا کوم چې تاسو کوم سوال وکړو د هغې جواب ډېر مختصر دی. هغه چې تاسو ته ما درکړو چې ځان ګرم ساتل، سماجي فاصله ساتل، خوراک احتیاط کول، غیر ضروري دوايانې نه خوړل، او د ماشومانو سپیشلی او د مشرانو خیال ساتل. والسلام.